شرازو بسم الله الرحمن الرحيم ريفيو ريفيو ګوري مرتاس ورډ کې ویلو تقریبا ټوله ماغه شي سپیلنګ غلطی راو باسل کچې تاسو کمزای سپیلنګ غلطی ته وای ساتي دا موږ نه پیژنو دا څه کم نو مطلب دی نو اګنور وای ټوله لاغه سپیډ دی نو لغات ډکشنری زپا کا چینج دا تبديل کا چینج آل ټول تبديل کا اټ کریکټ بل وخت کمدا غره کم لغات ولیکو ماته کې اسی کم ګوري اټ کریکټ مرزین لغاتون لرو د حساب اډل تاسو راځي دلته شنه کوم سلاسوي په مابنس کې آر لیکي او بیا به ته بندوي نو ته ماته کا غره کارپوریشن علامه جوړي چله مزه جوړي کارپوریشن دا کارپوریشن علامه نه بچنه پروډکټس باندې دا سه آریک دایره ور باندې ترخه دلی دا ته اٹ کریکشن وای ماته مثال درکې چې حساب اډاو سر آر دی کوس تاسو شنه کوس به ما باندې سیلیکو انټر کوي نه دا کارپوریشن هغه بل د بشه منه دا سیټ کو څول د شوی کارپوریشن وای نو دا علامه اوټوماتیک نه جوړه پر نو دا چې شوی کې اٹ کریکټ اٹ کریکټ کوي تاسو څنګه خبر وینئ نو کځین لغاتن تاسو ته لیکي نه اوټوماتیک ډول کریکټ کیږي څنګه کریکټ کیږي د حساب اډاو سلام زغلته یو لغات لیکم د مثال په ډول سره ان ای درې وارې مې ډبلیو ولیکل دا خو غلطی سوال نو د سپلینګ تر ازما سو وای وای دی وانټ ټو کنټینیو چیکینګ د بیګینینګ نو دی وانټ چیک کمپلیټ یو ار ګوډ ټو گو شیر بیک ګوډ ټو گو دا غلطی نه ده دا یو لغاتی غلطی نظمه سپیلنګ ته نو دا لغاتی ان ای درې بار ډبلیو ملیکل دی نظم بل بار زدا لغات ولیکم دا غس خزمه مطلب چې دی کې ان ای ډبلیو مطلب دی ځنی نو اټ کر بل وخت زدا لغات ولیکو اوټوماتیک دا کې ان ای ډبلیو ته اړه نو اټ کر باندې کلیک کو اوکے اوس زرا سم کې ان ای درې بار ډبلیو ولیکم چې دې تبدیل کی نیو ته تبدیل کی شوس ګورای سی سو اوس زما ان ای ډرایور ډبلیو ولیکم اوټوماتیک وچته واړی نیړی دیو نیو شټ کې وګورم نیو شټ کې به وګورشه په نیو شټ کې راځم ان ای ډرایور ډبلیو نو اوټوماتیک چته واړوي نیو دلته دا یو دغه سیجن اپډیټ دغه واړی تاسو باید بل شته واړسل تاسو سیجن مکمل اپډیټ شي نو باغه ځکه چې نیو لغات لیکل سوي نو د مطلب دا چې تاسو هغه لغات لیکل غواړي نو دا اوس اټو کریکشن مو جواب کوي اوټوماتیک زموږ د ان ای ډرایور ډبلیو کزول کوم هغه زموږ مطلب څه دی نیو دی اوټوماتیک وچته واړی نیو ته به واړی تیجر د دې پرناسیشن کله چې بل ډول به د پاورټ کې زمامدار کوم ویل دی خو هغه پرناسیشن کې د زلاوی هدا په داد چې تاسو د لغات هم معنا لغاتونه رو باسي پاورټ کې مهم دا شی ویل چې مثال په ډاکټر ته ولیکم بک نو دا به بک دا هم معنا لغاتونه دي او ته ولیکم مثال پیپر دا به پر هم دا هم معنا لغاتونه دي اگر ټول مرسته سبق ته لیکي اکسیبلیټی چیکینګ مهم ورډ کې ویلو اکسیبلیټی ځنې اسانتیاوي چې تاسو د مې اډز ان د لارې کولای شو تیزا پای کې ځنې اسانتیاوي که تاسو دلته په ورډ کې لري غواړي چې هغه چیک چې کم اکسیبلیټیز مړ ورډ کې اوس لرو کې نه لرو نو دا تاسو ښکار کوي اوس مهال چې موږ تاسو دلته کم اکسیبلیټیز لرو هغه د دې چې دلته د غشتون د ډپارټمنټ نمونه ورکول شوی دی یعنی چې ټونه خپل اوټوماتیک نمونه خصاص نمونه جوړ کړی دا اکسیبلیټی د موږ ته اکسل جوړ کړی دی چې وو ایسټ ته خپل خوښ باندې نمبر کې ان موږ نوم نه دیو کړی نو دا غاکس بلټیس ته تاسو کولای شئ دا سوال کوي هغه شیت ځیا پیسلا باندې دا غور نیم کوي به ته خپل بخښنه کوي ګور دا وسنتیا ته کنه دا چې تاسو نو شیت جوړ کی تاسو خنو نه غواړي اکسل خپل یو نمبر کی دا وسنتیا اسو دا نو وسنتیا ته تاسو کولای شئ ځپای کی نو دلته دا غاکس بلټیس وستا بل اکس بلټیس موږ ورس ورټ کینل په اکسل کینل تاسو کولای شئ هغه بیر نیم کی هر اکس بلټی چې وي هغه خلاص وي خپل چنیز بکښول یا اکس بلټیس ګوري دا غا زر وسته پسې سمارټ لوک اپ ٹرانسلیشن دا پارتاس کرے ورڈ کی مطلب ملی کڑے وچے کسی تاس انٹرنیٹ کنیکشن وزن تاس کرا سیو ٹرانسلیٹ لغا تو لکھے اگر سبکے ٹرانسلیٹ کی ٹرانسلیٹ ہم دے شکل سر سمارٹ لک اپ گٹھ ادا وچ التا تاس اگر پرناسیشن ہر سے مکمل تا پیدا کول ٹرانسلیٹ سے دیویشی بچ خبر جی بتا سبق تو اگش باڑی او کمنٹ محمد کی ویلے تکاری موضوع دا کچے تاس غوار چی او سل تا اضافہ معلومات ویلے کنو کمنٹ بنے کلک ہوئی میں بدلی سے ضرورت لکم چی مثال دس از ا ٹائٹل فور نیمز دا د نمونه لپاره ټایټل دی یو کمنټ ورته ولیکې یو اضافه معلومات ته ولیکې دا غره کوم دلته راځم ورته وایم چې فیصله باندې ورته وایم چې دیس پرسن از ډیډ دا نه پرځر کوم دی مرسو
نو یم مال اسکر دی و دا اوس مر دی یو کمنٹ مرته ولیکي دا زما مال مال کتا سغړ چرته ولیکي نو دا پارچ خص پاتک په کمنٹ سره ڈیلیٹ کمنٹ پریویس کمنٹ مخکنی کمنٹ لارس نیکسٹ کمنٹ ہر کمنٹ لارس شو کمنٹ دا کمنٹ کرا کا ہائیڈ ورته پټ کر شو آل ٹول اس کرا کا ہائیڈ آل ٹول پټ کر ټکاری موضوع پروٹیکٹ شیٹ کستا سپای دا موضوع مو جو ځا پرېښو کم ځای کوم پرېښو کستا سپای دا موضوع ته موږ کا فهو مینیو کې هم نه تراغلو په هم نه کې په فارمټ کې موږ تاسو پروټیکټ او لاپسل دا موضوع پرېښو نو سره دا موضوع وای پروټیکټ معنا ساتل او شیټ دا کوم ورک شیټ موږ لرو دا څه کلمن سره ګانچ پکښ کې نو پروټیکټ د زمر دا شیټ وساته چې څه تغیرات څه ته چې څه ساتو تغیرات څه نو راځو تاسو د هومین لاره هم فلای کوله سالتم فلای سم پارک نه پرویو کې دلته کم پارک نه لري پروټیکشن باندې کلیک کوم نو اول سرکل ته مشته وای چې تاسو کوم پاسورډ څه ورکوي هغه پاسورډ تین خاب پس سره ته وای چې سلیکټ لاکس آیا څوک وکولای شي چې هغه سره انتخاب کړي چې لاک سی وي کول سی وي آیا یو څوک وکولای شي هغه سره انتخاب کړي چې ان لاک سی وي زرتم چې ووت وړ دی وکولای شي کم چې لاک سی وي او کم چې نه دی لاک سی وي دې موضوع ته ورسره کړو سی وایو چې دې څه ګټه ده او لاندې بیا وای چې تاسو د کم ډول پرمټینګ اجازه ورکوي نو دا غټول د پرمټینګ لیست دی ډیلیټ راز ډیلیټ کالمز هایپر لینک انسرټول راګانی سرټول کالم دا سلونه سرټول دا موزګانی تاسو د هر وخت اجازه ورکوي ټیک مارک ورته کوم څه شي د اجازه نه کوم دا ساده پرېږده نه زما دوه مر بیا پاسور غواړم اوس تاسو ګورئ کم پرمټینګ تاسو کارولای شي په خاطر دې چې موږ تاسو خپل شیټ پروټیکټ کړي که تاسو ګورئ کمرا کم کالم انسرټ کولای شي نسی کولای په خاطر چې موږ د پروټیکشن ولګوي خو لیکنه کې کوم سنځ نه ولیکنه لیکلای شو زه کولای سم ها لیکنه نو څه لیکلای ثوی لیکنه نو څه کولای په خاطر دې چې موږ تاسو مکمل ټول پروټیکشن لګول دي انتخاب ولای شو خو صرف کم دغه نو څه لګولای کم سل نو انتخاب ول څنګه نو څه په خاطر چې موږ مکمل چینجز پکښ لګول دي ان پروټیکټ باندې به کلیک کوو نو به ته یو دوه درې پاسورډ ته خو ورکو موږ پروټیکشن به غیر پالیس به موږ کول سات څه به استعمال اوس د لاکو انلاک سل موضوع راغله د لاکو انلاک سل موضوع دا دلته ګورې زه مکمل لیست لرم زه په دې لیست کې یو شخص دا شخص یو لیست ورکوم چې وخت په دې لیست کې ایډیټ وکړ ورته وایم چې دا دې شخص په یاد دې لیست کې نه په نمونه کې اجازه لري چې کار وکړي نه په جابز کې اجازه لري چې کار وکړي ته وایې اجازه لري چې سلری ورته انتخاب کړي چې د احمد دونه سلری ده عمر دونه سلری ده پلانکی دونه سلری ده د سلری واسه انتخاب ولرې نو زه راځم دا سلری ټول انتخاب وم او انلاک کوم سره کوم کوم انلاک او دا غسلونه معمولا هر وخت ټول لاک وي څډول وي لاک وي د شیټ د ای 1 سل څخه تر اخر سل پورې ټول معمولا کتا اس نوې ډاکومېنټ جوړ کړه ټول سره کوم لاک کول پی نو تاسو کوم غواړی نو هغه انلاک مثال دا سل ما انتخاب کړل اوس لاک پاره دي ته هم دې غیر لاک یعنی اوس لاک لري نه لري ځکه په خاطر دې سم ما لاک است کې اوس لاک غیر فالص اوس دلته په پروټیکشن کې بیا څه وای پروټیکشن کې بیا وای وای تاسو کولای شئ هغه سره انتخاب کړئ چې لاک دي او تم چې یا آیا کولای شئ چې هغه سره انتخاب کړئ چې انلاک دي تم وو یو وای زه هغه سره کې چینجز را وصله سم کم چې انلاک دي هغه سره کې چینجز سم را وصله کم چې لاک دي نو زرا ځم پاسورډ کور کور کو اوکے کوي او زل تا کوشش کوم چې تغیر ول تغیر راځي نه راځي هر څه کوشش وکم دلته نسل صحیح انتخاب یې نه ته تغیر نه راځي خو وای زه تا کولای شم هر څه تغیر راولم هغه پیسلا باندې ډاټا ولیو تغیر کم کم سنځ نهسته په خاطر ته دي چې موږ تاسو دیواز دغه سره انلاک کړی دي او دغه ټول سره سړاول دي لاک دي نو دا لاک انلاک غټاو او د پروټیکټ شټ غټاو د پروټیکټ شټ څخه راوړل څه پسې زړه زما د خپل شټ پروټیکټ کوم پروټیکټ میکړه نو موږ څه شټ لرو شټ 1 شټ 2 شټ 3 شټ 4 شټ 5 موږ کوم شټ کې پروټیکشن ولګوي شټ 2 کې شټ 1 لاک دي کم پروټیکشن صاحب دي کې دسته یو څوک راځي چې 20 خبر راځه کلیک ور باندې کې ډیلیټ کړئ یو څن زما را به څو کیا نو ازمر پروټیکشن کا مګه ټنه وکړه زمون مکمل شي ډیلیټ کړئ نه دې ته پات چې ټونه د ډیلیټ ولو دي زپ کولو یا د دې څخه وساتون دغه د پاره به موږ نیکس ائټم لرو پروټیکټ ورک بوک پروټیکټ ورک بوک وصفه به داده چې موږ تاسو خپل ورک بوک پروټیکټ د چینجز څخه پاسورډ ته ورکوي اوس تاسو نه څه کولای چې یو شیټ یا انسرټ کړئ یا رینیم کړئ یا کافی کړئ یا موو کړئ دا تغیرات به تاسو سره کوي یعنی لاندې دا پروټیکټ شیټ په شیټ کې دنه سلونه د ایډیټینګ څخه ساتي دا پروټیکټ ورک بوک به مکمل شیټ رینیم انسرټ ډیلیټ د دې څخه څه بکې راته ساتي دا پروټیکټ شیټ او پروټیکټ ورک بوک وظیفه دا غږ خبره ورسته پسې الاو ایډیټ رینج
ګوري الله ویډیو ټرینز هغه وخت موږ استفاده کولای شو کله چې موږ خپل دغه ډاکومنت شیر کړی وي شیر موږ زموږ په ورډ کې څو وار پر دې باندې کار وکړي چې شیر موږ کولای شو د خپل دغه ډاکومنت یو ویب سایټ ته یو بلاګ پوسټ ته یا داسې بل ځای ته شیر کو بیا اته زموږ نور ملګری یا پیسې لاوه د هغه شاسو چې ما شیر کړی هغه په یو وخت کې ډېر کوڅ کولای شي مې نه کزه کم چې جیز راولم هغه په دې کې هغه چې جیز راوستلای شي نو دلته کچیر تاسو خپل دغه ډاکومنت شیر کړی وي او بیا غواړی چې مشخصیا ورکړي شي پیسلا باندې دا ډاکومنت زه د متیولا سره او د محمد قاسم سره شریکوم نظر تمام چې محمد قاسم دیواز جزا لري پیسلا باندې کدا شټوي محمد قاسم دیواز جزا لري چې دیواز د اشخاص جبر چینج کی او متیولا د زور کوم چې دیواز دغه پیسلا باندې پنس بخش کی بغه کار کی او تمام چې هغه دیواز جزا لري چې صدرې چینج کی نو دلته موږ تاسو الله ایډیټ رینج څخه استفاده کوو نو نیو رینجونه اضافه کوو او بیا یوزر ورته انتخاب وو چې دغه یوزر ته پرمیشن زر کوچ دغه یوزر دغه پرمیشن لري دغه اجازه چې مو ورکړل نو بیا هغه یوزر چې ما ورکړی هغه هر صاحب خپل پاسورډ اخلي نو هر یوزر چې خپل پاسورډ ورکړ نو بیا کولای شي واز په مشخصه چې ما ورته انتخاب کړی پخې کېږي چې دغه واز هغه وخت ملي کېدل چې موږ د خپل ډاکومنت شیر کړی وي شیر ډاکومنت شیر کړ ان شیر بیرته ان شیر کړ او بل سٹارټینګ په ورډ کې هم پر دې باندې کار کړی و چې په ورډ کې هم ته پالې کېدلې په آپشن کې کیږي خو ته اوس غیر فعال دی په الحال په پاور فرنٹ کې دی فعال وي کچې تاسو غواړئ چې په دغه صدا یو رسامي او پینټینګ وکړئ دغه لپاره سٹارټ انکینګ انکینګ یو رسامي کوي برش نسته مختلف رنگونه نسته مختلف تاسو په رسامي کول سره چې موږ ټول کار خلاص کړو سٹارټ انکینګ اوس دلته کړئ تاسو داس انکینګ وکړئ نو بیا هایډ هغه ښکارا کوي او شو بیت ښکارا کوي هایډ پټ کوي او شو بیت سبا کوي ښکارا کوي نو دلته په ایکسل کې مې نه موضوع ده خو دغه پال کېده په پښین کې ما خپل اوس یاد په یاد نه دي یو طریقہ ده په پښین کې تاسو کولای انکینګ لزم سبو کې پالې نو دا د مایکروسافت ایکسل ریویو مینیو